گرانه همزولو السلام علیکم بیا هم دی ژوند کې سوخ پرونی د خپرې دوه وخت را رسیدلای دی لومړی به دینین کې سی اولانډه برخه در ووروم څنګه ایران ایران ته ګورای زه نه ډارېږم دا غږ د شکر په نوم دی او هلکو دا چې په هغه څه شوي وو راځئ چې په ګډه کیسې ته غوږ شو شکر سکل خو د مڼو ونو ښه بار نیولی دی که خدای کول ښه ګټه به وکم اوهو د هغې مڼې ونه څومره ډکه ده د ډېر بار له امله نږدې دی چې څانګې ماتې شي ته صبر دغه څو د لرګیو پایې ورته کېدم چې څانګې ماتې نه شي د هغه رسې دغه بله پایه به د بلې خوا ته ورته ودروم این داسې زه اوس ښه شو اوهو هغه دی توتیم راغی وعلیکم سلام توتی په خیر راغلی خیر وساکه لکه چې ناروغه او توتی دا څو ورځې کېږي چې هوا یو څه سړه شوې ده لږ زکام یمه خدای دې ښه کړه که خیر اوسې توتی خو تا څنګه ځنډ وکړه اکه په لاره کې راتلم یو عجیبه سړی مې ولید هلکانو پسې منډې وهلې منډې ښه نو بیا ای های توتی په دې هلکان و هغه سړی ملامت نه دی ځکه تېره ورځ مې په خپلو سترګو ولیدل څنګه که زه خو پوه نه شوم زما په هغه خواره کې هلک ډېر سړه مات شو ای توتی ته داسې نه پوهېږې مجبوره یم تا ته د ډارونکې کوټې کیسه ووایم چې پوه شې رازه توتی دلته به په دې پوله کینو زه به کیسه درته ووایم دا این داسې تم رازه توتی مخامخ په دغه ډبره راته کینه کیسه خو داسې ده چې یو ښکلی کلی وو دغه کلي کې دوه همزولي هلکان چې شکور او قدیر نومېدل اوسېدل یوه ورځ قدیر د باندې ووت شیبه وروسته یې ملګری شکور ملته ورغی پخیر پخیر شکر خوشی چی راغلی خیر یوسی قدیره زم په کور کې پتنګ شوم د باندې را ووتم چې ساتیری وکو هو ته ښه وای شکره خو کومه ساتیری وکو راځه والیبال به وکو سات مو تیریږي نه شکره یو خو ګرمي ده بل دا چې والیبال په دوه نفره خوندم نه کوي نور همزولي موم نشته ښه نو کومه لوبه وکو ته صبر را په یاد شول څه شی در په یاد شول شکره خو ماته هم ووایه یوه ډېره ښکلې ساتیري را په یاد شوه د دواړو به ساعت تیر شي کومه ساتیري ده چې ته دومره ورته خوشحاله یې ه قدیره ته ما پسې راځه پوه به شي چې کومه ساتیري ده چېرته مې بیا یوه شکره د ساتیری ځای ته دې بیایم هله ځنډ مه کوه سمه ده درځه نو ستړی دې کړم شکره زه خو نور وړاندې نه ځم چېرت مه وایه قدیره هغه دا چې ما درته ښوده ورته را ورسېدلو اوس یې نه ګوره یاره شکره له ساتری د زړه را تور که ووایه دا کومه ساتری ده قدیره د هغې ونې څنګ ته وینې چې یو کس ناست دی هو وینم ای دا څوک دی چې په سر یې دسمال اچولی دی اوس به خپله پوه شې چې څوک دی ښه ساعت مو ورسره تیر شي ته صبر زه وړاندې ورشم نه پوهېږم چې شکر څه په ګډو وډو سر دی هسې ښه د ونې ډډې دی تکیه وهله ویده دی اوس یې نو ګوره دغسې کاټ وایم دا دې څه وکړل د صبر چېرته لاړې زه به در سره ګورم توتی د همغې ونې لاندې یو کس چې ذهني معلولیت یې درلود یعنې اعصابو یې سم کار نه کاوه ناست و شکر غلی غلی ورغی او د هغه کس پر سر پروت دسمال یې ترې کش کړ هغه ذهني معلول ډېر په قار شو شکر پسې یې ورمنډه کړه هغه یې ونیو څو څپېړې یې وواهه خو ښه و د شکر د یو کلیوال چې فضلادي نومېده له هغه ځایه تېرېده هغه یې ترې خلاص کړ توتی شکر به تل په کلي کې هغه کسان چې ذهني معلولیت به یې درلود ځورول سر به دې نور څه در خوږوم په سبا ورځ قدیر او شکور د کلي جومات سره ناست و شکور بیا یو ذهني معلول ته تیګه ورواره کړه
هغه کس بیا منډه ورپسې واخیسته. شکور پسې تیګې واړولې، خو شکور ترې وتښتید او کور ته لاړ. شیبه وروسته شکور بیا له کوره دباندې ووت. قدیر ملګري ته یې ورغږ کړل چې صبر وکړي، کار ورسره لري. وای قدیره، څه دې ویل؟ ګوره شکوره، هغه ذهني ملول سره کار مه لره. ته مې پرېږده قدیره، داسې نه پرېږدم. ګوره، اوس هغه تاته څه ضرر در رسولی دی؟ تا لکه چې ونه لیدل، په غټو غټو تیګه یې ویشتله. که پرې لګېدلی وم حتمان ژوبلېدم. ګوره شکوره، که ریښتیا درته ووایم ته پخپله ملامت یې. ځه ځه قدیره، دا ته څه وایې؟ زه به ولې ملامت یم؟ ګوره، زه خو دلته وم. هغه ذهني معلول دیوال ته غلی ناست و، پام یې نه و. تا تیږه ور واره کړه، هغه دې وډار کړ، ځکه یې درپسې منډه کړه. ځه ځه قدیره، ته مجیبې خبرې کوې. ما وړه تیږه ور واره کړه، زوروم یې، خو د ساده ګلی بیا په غټو غټو تیږو ویشتلم. نږدې په سر لګېدلی وم. ګوره، د هغې بیچارګي اعصاب خراب دي، که نه بیا یې داسې نه کول. رک روغ دی، له ما او تا نه په قد او څیره کې غټ دی، خو نه شرمېږي او وړو هلکانو پسې تیږې واروي. زه خو یې داسې نه پرېږدم. ګوره شکوره، زما ملګری یې، زړه مې درته بدېږي. پرون ورځ دې لکه چې هېره شوه. ولې پرون څه شوي وو قدیره؟ پرون دې هم له هغه بل معلول نه دسمال وتښتوه، اخر یې ونیولې او ویې وهلې. که فضلادی اکا نه وای راغلی، سم د بوسو خوسکی درنه جوړوی. ځه ځه قدیره، ملنډې مه وهه. پرون مې پښه په تیږه کې بنده شو ولوېدم، که نه نه شوم نیولی. زه نو درنه لاړم. صبر صبر شکوره، چېرته روان شوې؟ ودرېږه. ځم چې هغه عصب خرابه یو څو تیږه ولم او کسا ترې واخلم. نه نه شکوره، داسې ونه کړې، تا ته وایم. ځه قدیره، خپل کار ته مې پرېږده. هغه ده یوه اوس د ورسره ګورم. ته صبر، کرار کرار ورشم، بیا پوهېږم چې څه وکړم. اوس یې نو ګوره. څه کوې؟ اوی خدایه، ته صبر، زه به درسره ګورم. خدایه مشم، الله خدایه. توتی، کله چې شکور ذهني معلول یعنی هغه کس ته چې مغزو یې سم کار نه کاوه ورنږدې شو، د هغه پرې ورپام شو. شکور یې ټیلا کړ، لاندې یوې ژورې کاندې ته یې وغورځاوه. د شکور سر په یوه تیږه ولګېد، بې حاله شو. قدیر لاړ چې پلار یې راخبر کړي، خو شکور په دې وخت کې خپل ځان په یوه ډارونکې کوټه کې ولید. ډېر ورخطا وو. خدایا، دا څه ډول ډارونکې کوټه ده؟ داسې ډول خطرناک غږونه اورم. څوک ژاړي، څوک خاندي، څوک سندرې وایي او ګډېږي. دا نو څه ډول ځای دی؟ زه جوړ یم، زه باید له دې کوټې د باندې اوسم.
دې ټول اسب خراب دي. والکا ونه وځې، زمونږ صاحب د سره تیر دی، ته زمونږ میلمه یې. دلته تا ته مونږ سینما جوړوو، دلته تا ته باغ جوړوو، په دې کوټه کې به ته مونږ سره ساتیری کې. که صاحب هم تیری چېرې ته ځې، اسب دې خراب دي. نه زه له دې اسب خراب نه باید وتښتم، زه له دوی سره ګزاره نشم کولی. اوه شکر هغه دی قدیری ملګری مې، څو نور هلکان هم ورسره دي. شکر چې ملګری مې پیدا کړ، که نه له دې اسب خراب سره زما اسب هم خرابېدل. قدیره و قدیره، هلی هلکانه، د شکر اسب کار نه کوي، هلی تیږې ورپسې وارې کړی. هلی ای قدیره، زه یم ستا ملګری شکر، نه مې وینې؟ ښه دې وینم چې شکر یې، خو اوس هغه پخوانی شکر نه یې، ته ذهني معلول یې، یعنې مغزه دې خراب شوي دي. شکره ستا اعصاب خراب شوي دي، نه دې پرېږدو په تیږو باندې دې ولو. اوس به ساتیري در باندې وکړو چې ساعت به تیر شي. هلی شکره اعصاب خراب شوي دي، په تیږو ووهلی. تاسې ته وایم مه کوئ، زه رک روغ یم، زه واده کوم چې بیا به هېڅکله ځینې معلولي نه ځبروم. خیر دی، تاسې ته وایم خیر دی. موږ به تا ساتري کوو، داسې دې نه پرېږدو. شکره موږ پوهېږو چې ستا اعصاب خراب شوي دي، ډېر خوند کوي چې ودې ځورو. هلی هلکانو، لاندې د سیند ډېرو اوبو ته یې وټېلا کړی. هلی هلی چې ساعت به تېر شي، منډه کوئ. هلی تاسې ته وایم مه کوئ، خیر دی. ګورئ ما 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 کوئ. توتی ته مه ورخطا کېږه، شکر بېحاله په کلینیک کې پروت و. په همدې حالت کې لیدل چې ملګري او کلیوال هلکانې ځوروي، ځکه نو د چیغې وهلې. په دې وخت کې پلار هغه په غېږ کې ونیو، شکر ته یې ډاډ ورکړ چې ونه ډار شي. څه ځنډ نه وروسته شکر یو څه ښه شو. پلار ته یې ټوله کیسه وکړه چې ده په خوب کې لیدل چې اعصاب خراب شوي دي، د کلي هلکانو منډې پسې وهلې، تیږې یې پسې وارولې، ټیلاکاوه یې، دا یې ډېر ځوراوه. شکر ویل په دې پوه شو چې که ذهني معلولینو، یعنې هغو کسانو سره چې اعصاب یې سم کار نه کوي، کار ونه لرو، هغوی هم ضرر نه ورسوي، بیا به نو له ستونزو سره هم نه مخ کېږي. او همداسې ده توتی، هغه ذهني معلول زمون کلیوال دی، هلکان یې کله کله ځوروي، هغه ده نو بیا خپله سزا ویني. شکر توتی چې کیسه دې خوښه شوه. زه نو ته دې ځالې ته لاړ شه، زه به هم دغه یو څو رالوېدلې مڼې په دغه سطل کې سره راټولې کړم او کور ته به یې یوسم. ښه زه نو په مخه دې ښه شه از ماشین وزر یا توتی. گران همزولو، دا کیسه نصرت الله صمیم د افغانستان په تعلیمي موسسه کې لیکلې او جوړه کړې وه. زموږ نړۍ زموږ راتلونکی.